بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستان, امید لرم تاسو روغ جوړ او خوشاله وي او ژوند په مزو کې. دوستان ډیر نه ډیره زیاته دردناک او افسوسناک واقعیا مخته شوې ده چې ایو کورنا درې جنازې راوتلې. دا کسان چا قتل کړی دي, وجه قتل سوا. دوستان د بری کیسه ټول معلومات دی ویډیو کې شریکام او تاسو ټول معلومات باندې ځان خبر غواړي. مونږ ویډیو ځان ستر اخیره پر وګورئ. چې کوم ملګری مونږ په چینل باندې نوې دي, هغه د مونږ چینل مخه ځان سبسکرایب کی ټلې نشان دی وي, تاکي مونږ راتلونکي معلوماتي ویډیو هغه ته اسانه سم لاشي. دوستانو د واقعې د دیر دا چې بوډا پلار او ظلمي زمن ډېرې زیاتې بې دردې سره قتل کړ. د بچي مور او د سړي خزا په چیغو چیغو جاړي او یي چې ما ته انصاف پکار ده. ما خوند او ما بچي اخر داسې څه غلطي کړې و چې هغه دومره بیرحمه سره قتل کړو. هغه خپل پټیو ته لاړو, کار ته لاړو, کار یې کولو او هلته هغه قتل کړی دي. آخر جرم یې سو. مونږ خو چا سره دشمنی نه وه, مونږ خو چا سره ښه بد نه وو, مونږ چا سره بد نه دي ویلي. مونږ خو غلي خولې خپلې مزدورۍ کړې دي, غریب غریبانه مو ده, خپل کار روزګار سو مکار ستلی دی, چا کار کې مکار نه دی ستلی. اور ما دوا ظلمی بچی چې دا دومره بے دردی سره قتل کړو, آخر دا قتلان به کله گرفتار کیږي چې مونږ ته هم پته ولګي چې دا وجه یې قتل څه ده. ولی چې زه خو یا پر دې په ششو پنج کې هم چې آخر ما بچیو نه داسې څه غلطي شوې. ما بچی په پټیو ته لاړو, پټیو نه کور ته برتلو, پلار به ورسره وو. دوی نه داسې څه غلطي کېدل شي, نه دوی چا شرم ده کتلی دي, نه دوی چا ته ودرېدلی دي. هغې نه باوجود دومره ظلم آخر ولې وشل. اور هغه ټیم کې چې روجی بختوره میاشت ده, روجی بختوره میاشت کې دومره غاټ ظلم چې هغه مور به ټول عمر ته په چیغو چیغو جاړي. اور دا کسان چې دي دا نامعلومه دي. اور ډېر ضرب پولیس وایي چې مونږ به دا معلوم کړو اور پته به ولګوو چې دوی په څه جرم باندې څه غلطۍ باندې دا کسان قتل کړي دي. اور هغوی ته دا اختیار چا بیر کړو, دا اختیار سزا اور جزا چې دا په الله په لاس کې دي. چې الله لاٹھی چې دا هغه بے آوازه ده, چې کله الله په خپل جلال کې راشي نو دا کسان تو داسې یوه سزا ملاویږي چې ټول عمر په دوی نسلونه به یاد ساتي چې ظالم انجام څه وي. دوستانو دې ویل کې تاسو سره دا کومنٹ سیکشن کې خپل رائے ضرور کوئ. والسلام.